کله چې ماشوم پیدا شي نو یو وای دا ماته شوی، بل وای دا ماته شوی، او کله چې غټ شي بیا ټول وای نه پوهیږم دا بې غیرته چاته شوی. د تحقیقاتو نه دا په ډاګه شوې ده چې مونږ د چپلکو نه بغیر ګرځېدای شو، خو چپلکې زمونږ نه بغیر نشي ګرځېدای. د نورو ګټورو معلوماتو لپاره زمونږ سره اوسئ. یاره ډیر شوخی ته خو دا ځینې جنکۍ چې ژاړي نو دومره ښایسته ښکاري سړی مایران پاتې شي چې اوس یې چوپ کړي او که یو دوه لغتې نورې ورکړي. داسې مې واورېدل چې په امریکا کې یو 10 کلن ماشوم 3 سیارې کشف کړي دي، او مونږ ته راشه. زمونږ ټول قوم ټوله ورځ په دې غږېږي چې اختر ماما زرمت ته تللی، هلته به یې څو شپې کړي وي. یو بوډۍ ډاکټر ته لاړه چې ډاکټر معاینه کړه، نو ډاکټر ته وویل ابۍ لږ واک کوه. نو ابۍ ورته وویلې بچې واک چېرته دی؟ واک خو رانه ټول انګور اخیستی دی. مالداره سړی چې وخاندي نو خلک وایي څومره خوشمزاج انسان دی، او غریب چې وخاندي نو ورته وایي به څه خوله دې چینګه نیولې ده، شرمېږم نه، څو بنده کړه مړه. د نړۍ 70% حصه اوبو نیولې ده، خو دا ځینې بیا هم د محبوبې په سترګو کې ډوبېدل غواړي. ملګرو کله هم چې د سمندر وبس کوي ناول یې شوی بیا است کوي، ځکه چې د مایانو بچیان پیمپر نه غوندي. داسې مې اورېدلي چې دا ځینې جنکۍ حجاب او چادرې د دې لپاره غوندي چې جامې نشي اوتو کولی. آیا دا رښتیا ده؟